السلام علیکم ملګرو یو ځل بیا زما کلی کوټ لیکلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې لایو رولو د شاکوټ مقبرې نه څنګه چې تاسو وکتو په پارټ 1 کلیپ کې موږ د جنازې ریکارډنګ کوو عموما او په پارټ 2 کلیپ کې بیا موږ د مقبرې ریکارډنګ تاسو ته کوو او په دې موقع چې کوم نه موږ رسیدلي یو مقبرې ته جنازې ګوړی یا نه دی راغلی حاجي صاحب اکبر ګل محله ټټار خیل پرویز هم دلته کې پرویز به دوې خبرې وکړي بچونو ته دعا سلام زموږ د الله خیر وکړي د الله وبښ کړي خیر خټک صاحب خیر شکر خیر سردار کوم دی قبر دی اکبر ګل آخر یې رنګا La pomme de plagiar, ¿cómo es? Gracias.
بندی من شو مرد بغانی به انترنت بنیم